به نام خداوند بخشاینده و مهربان سلام شاگرد عزیز خوش آمدین امید که همتان خوب و صحتمند باشین شما خوب هستین شاگردا بخیر آمدین خوب شکر که همتان خوب و صحتمند هستین امروز ما کدام مضمون میخوانیم امروز ما مضمون دری صنف نهم میخوانیم گران زده کوونکو د نهم ټولګي د دری مضمون لولو چه دا زمان اتم نو زمنګ د لوست انوانیا موضوع سشید. شه زکه مونږ نن د دا دریجی به یو بل شاعر تاسو در پیژنو چې هغه استاد خلیل الله خلیلی ده نو زمنګ د نننی لوست مخیا اهداف سشیدی. شه عزیز اهداف درس امروزی ما است کې شناخت جایگاه استاد خلیلی در ادبیات دري و همچنان در بخش قواعد دستوری هم یک موضوع داریم که فقره پیرو است مودا درس مروزي فقره پيرو خاط شناختيم کو به کدا فقره فقره پيرو گفته ميشه نوزکه اونکو مخکددي چې لار شو خپل نو ويل واسط پيل کړو اياستاسو تير لوست پياتي چې مخبل پتي لوست کې سه شيل وستي مو مخبل پتي لوست کې يوه کیسه مو د فيلسوفه چراغ په دست ترنوال لندول وستله چې هغه شخص سوګو پدې کې سکه پدې کې سکه هغه شخص ديوجانيا ديوجانسو چموږ د هغې د جوان کیزار وال وسلا او په دې هم پوشو چې ولې دغه شخص یا هم دغه فلسفته فلسفه چراغ په دست وو الکی مومل چې هم د دیوجنس یا دیوژن پرنا اورس کې بیا سراخ پلاس کیو او خار کې بیا د یو انسان په لټه کې ګرځیدل چ د دې هدف یا هم دې کوم یاران دي یو انسان لپاره ټاکلو غوښتل داسې یو انسان پیدا کری چې هم دغه می یاران په همغه انسان کې موجود وي او د قواعدی دستور په برخه کې موحمه او مزود الله چې هغه انوای فقره بزرگ چې موږ لروستو فقره په مجموع کې په دوه ډول ده فقره بزرگ او فقره کوچه او په قريه بزرګي او په قرابيه په دوه برخو ویشل شو خپلواکې فقره او نغ خپلواکې فقره دازم موږ د ټیل واسط محتواياتو نو څوک خو په ټیل واسط کومه پورته نه لري نه راځي چې خپل واسط پېل سمنګ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کیکا گئی تر څو سمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس څخه برخمن شي زکهونکو نن موږ دوستات خلیل الله خلیلی په حق لغکو استاد خلیل الله خلیلی د محمد حسین خان مصطفی المالک زوی کناستګهونکو د حکومکار کیږي د په کال دو لس او سلور اتیاوم کې د کابل ښار په شهراره کې دا, دا سی کیدلو او هم أو دا رنګه استاد وکلن وو چې خپل مور او یو لسکلون وو چې خپل پلاری للاس ورکړ د استاد یا هم استاد خلیل الله خلیلی خپل د دوانی دورې په ډېرې ستونز او سختي سره تېر کړل یعنی د استاد همداغه د ځوانه دوره د زیاتمیر سنزو چیشه در او درلودونکو زیاتمیر سنزو او مشکلات سره ده مخ شوی خو یو څه مدتی چې ورسخهطیر شو د ځوان یو څه مدتی تیر شو د دولت کې د مختلفو دندې اجرا کړل مثلا د مزار کې د مصوفي په حیثیت دند تر سره کړل کابل په هنتون کې د ماون په حیثیت دند تر سره کړل د وزیرانو او اعلی شورا کې د منشی په حیثیت د ترسر لرله او د مطبوعات د مستقیل رئیس په حیثیت هم د ترسر سوالي دا هغه د دې نه چې استاد خلیل الله خلیلی سر تر سوالي بلکې د دې تر څنګ نور زیات چیرې د هم سر تر سوالي کله چې استاد خلیل الله خلیلی د ظاهرشاه حکومت کې یاني ونداوار استلاده ظاهرشاه په دربار کې لار پیدا کړل نو استاد یو لوی گنجینه ته یا هم یو لوی خزانه ته لخصره سپه ده مقصدی د لوی خزانه څخه څه شیدز تکونکو آیات لا او سرزر دي نه د مقصدی د لوی خزانه څخه سلطدتي کتابتون حغه سلطنتی کتابتون چې د ظاهر شاپه دوره کې موجود وو استاد هغه سلطنتی کتابتون ته لاسر رسید پیدا کړ او چې کله ی دغه کتابتون ته لاسر رسید پیدا کړ نو د دې سبب شو چې مهم آثار وېستروري ډیر مهم او لویا اثر مېستروري نو د همدې په اساس دغه سلطنتی کتابتون ته څه ویل کیږي لویا او غټه معنوي گنجینه یا خزانه ورته ویل کیږي لکه څنګه چې ویلو ویل چې استاد خلیل الله خلیلی د محمد ظاهر شاه په دوران کې یعنی محمدان د سرتراسولي د محمد ظاهر شاه د حکومت په اخیری دورو کې یا اخیری وختونو کې لمړی د په عربستان کې او بیا په عراق کې د سفیر په هيڅې خپل لندان د سرتراسولي خو بیا روسا چې د اوزه خراب شي نو د امریکا او اوروپاته مهاجر شو استاد خلیل الله خلیلی په د ریژه ب کې د لوی قصیدو وین کول ډالې څخه اش اشمیرل کیږي او حمدارنګ دا هم حم ویل کیږي چې لومړی یو شخص سوچ د افغانستان په ادبیاته کې نیمایي شعر مايستر اور چې په بده تاسوه حاتو برخه کې ول ولو چې نیمایشي یعنی سشه کله چې او استاد نیمایشي شعر یې مايستر اور یعنی زړه شیری سب کنه یې لماین زوی وړ یو س نو وخت په زړهو شي ریسب کونی کې مايستراوړ پوښښ وکون کوه سو حکومتونه لري تر دې دمه پوري خنه غوارم مستاده یم پيغم پښتنه لري مريم سابښتنه څه سا شهدا استاذي قصيده څه ده او شعر دي سوال مريم بود چې قصيده چه نو شعر است مريم پښتنه وکړه چې قصيده سړاول یا شعر ته ویل کیږي قصيده هر شير ته ویل کیږي چې د لومړي بیت دوا مسره د دو دوهم بیت د دوا دو مسرو سره هم وزن یا هم هم قافي وي چې مونږ په تئورټولګي کې قصيده مودرلود قصيده مولوس دي نو په مجموعي کې ویل شو چې هغه اشعار چې د لومړي بیت دوا مسره د دو دوهم بیت د دوا مسرو سره برابر وي حقیقت قصيده ویل کیږي او معمولا د قصيده بیتونه هم زیات وي او زیاتره د نصيحتونو و ځنو د ویاله لپاره د قصیدو څخه یا هم د قصیدو څخه ګټاغستر کیږي مریم جان خپل زاب دی واغستر هو استاد تاریخ نو خپل اوسه د امر کو بل اخر په کال دیار لسو شپک شپېتم کې استاد د نری څخه سترګي په ټکړي یعنی وفات او د پېښور په هزارخانی هډیره کې دا خورته وسپارل شو هغه هډیره کې چې رحمان بابا هم خاورتا سپارل شوی دی چې په کتاب کې دوستات خلیل الله خلیلی د شعر یا د کلام نمونه یې هم راوستې ده زه تاسو ته لولمه تاسو کوښښ وکړئ تر څو د شعر معنا باندې هم پوه او د و تلفظ هم زده کړئ چون به غربت خواهد از من پیک جانان نقد جان جاده هیدم در کنار تربت آوارگان ګورمن در پهلوی آوارګان به تر کې من به کسم آوارم به میهنم به خانمان زکوین کو دد صد خلیل الله خلیلی د کلا نمونه زه ته سما نکاومه و زه په غربت کې ما د وطن سه لري ما کوم لیک یا نامه چې زما د جانان سهما ته راغلي ده ما نه ځان غواړي ما ته زائر کی د هغه اشخاص یا هم د هغه کسانو ترڅنګ چې هغه هم آواردي یعنی د وطن څخه لریدي ګورمن در پهلوه آوارگان به تر کې من زما ګور یا زما قبر د هغه کسانو ترڅنګ چې آواردي به تر ده یا خدای ول زکه چې به قسم آوارم به میهنم به خانمان زه به کس یم زوک نلرم بی وطنایم آوارایم نو دا ټول هغه تشبیہات دي چې استاد مهاجرت سره کړی یعنی yani استاد د وطن سره لري او دا ټول تشبیہات یې د وطن سره د لريوالی په حقله کړی دي پوښښ وکونکو استاد د کلام نمونه مستکرله شاګردای عزیز دې قسمت درس کې څه سوال نه درمه استاد بسیار خوب پس میرویم به طرفه بخش بعدی درسو زمن دلوست بلابرخه د توضیحاتو برخه دم توضیحاتو په برخه کې دوه اصطلاح مونږ تراوس دي چې یو چشه او نیمایی او بل دا چې نیمایی سرايده همدغه نیمایی هم شعر دلمریز الله پارا دي نیمایو شچ چې د یو هنري نوم او اصلي نوم یې علي اسفندياريو نیمایه هم نیمایوشه چ یو څو نظریات وران دکړل یو څو پیشنهادونه وران دکړل چې د هموغه پیشنهادونو پر اساس باندې په فارسی شعر کې نوې او لوي نه وخت ماینستراغه یعنی د یو شعر نوې سبک ماینستراوړ چ لو مریزا لپاراستاد خلیل الله خلیلی نیمایي شيري د افغانستان په ادبیت کې وکراو پوښښې ځکهونکو خو ځواب دی نو رازی چې خپل د برخی بلې برخې ته قواعد دستوری برخه ده شاګردای عزیز اگر شما به یاد داشته باشین ما در بخش قبلی قواعد دستوری انواع فقره بزرگ شناختیم گفتیم که فقره بزرگ به دو بخش تقسیم می شد فقره مستقل و فقره نامستقل نو وسرازو فقره پیرو لولو که شاگردای عزیز فقره پیرو و کدام فقره گفته میشه و عبارت است کدام از کدام قسمت از جمله است فقره پیره و بخش از جمله است که با فقره هسته رابطه و با وابستگی دارد و توضیح به جمله هسته میافزاید. فقره پیره و دو جمله برخه ده چه د فقره هسته سره یعنی دو جمله اصلی برخی سره رابطه او ترون لری. او توزیه یا تشریح د فقری هستی په حکله ورکوي یعنی د جمله اصلی برخې په حکله د چې کوي توزیع او تشریح ورکوي چې مونږ یو مثال هم لرو مثلا لیلی که کتاب هایش را در دست داشت جانب مکتب رفت لیلی چه کتابونه پلاسکیو د مکتب پلوری لارلا په هم جمله که فقری پیرو کم برخده که کتاب هایش را در دست داشت شي کتابو نه په لاس کې یعنی دلته یو معلوماتي د لیلی په حق لته ستدرکړي دا چې لیلی سوکو کوم کاري سارته و, کار و رسول کوم خو لاړه له سور سرهو همدغه ټولو معلوماتو راوسته په جمله کې د لیلی په حق لاملته معلومات راکړي چې په دې جمله کې هم مونږ ته د لیلی وازه او حالت ښایي کتابه نیپلاسکی د یو توزیه او تشریح د لیلی د همغه وازه په حاله په حق لدا چوش چی شو ور سره نو مونږ وایلې شو چې فقریه پایراو هغه فقریته ویل کیږي چې د هسته جمله یا د جمله د اساسی برخې په حق له مونږ ته معلومات راکړي په شویز د کوونکو فقریه پایراو مو پیژندل نو سوخ کومه پورته نه لریه یعنی تاسو نن نه لوسو سماتوجا سکره نو چې تاسو کومه پورته نه لری اوس راځي چې خپل لوس په خلاصته گوو یو چې کوم مهم ټکی من خپل پنه ننی لوس کې استفاده کړی مل خپل پنن انیلوسکی د دريږي به خوغ شاعر خوغ ژبه شاعر مو پیژندل چې هغه استاد خلیل اللهي خلیلی و د جوان په حق لمورته معلومات پیدا کړل او هم دا رنګه په دې هم پوه شو چې د لومړي ځل لپاره نیمایي شعر د استاد خلیل اللهي خلیلی په واسطه د افغانستان په ادبیاته کې ماسترغلو ما او یحد لارې پیدا د توضیحات په برخه کې مو نیما یوشیج او نیما سرایی مو و پیش او هم نرنگه د قواعد دستوری په برخه کې مو هم و موضوع درلود چې هغه فقره پیراو یعنی فقره پیرو مو و پیجندل. نو اوس رازی چه تاسته کورانه دنده درکم. شاگردای عزیز کارخانگی شما ای است که فعالیت های صفحه 36 و 38 را حل کنید و همچنان پنج مثال با فقره پیرو بنویسی. کارخانگی ها را به صورت منظمش در کتاب هایتان برسانین و روز بعدی که به صرف می آمدین همراه خود بیارین. همونطور که امروز کارخانگی هایتان را دیدم و شما هم به صورت منظم کارخانگی هایتان را انجام داده بودین روز بعدی هم انجام بدین. درس امروزی ما همیجه به پایان می رسن با امیدی که محتویات درس امروزی را یاد گرفته باشین. تا, دل... تا جلسه درسی بعدی شما را به خداوند پاک مثل... ته بل ترس د پیلوړان دی لنډه د مخلو